په مخ او د تیر سرو ذکر وکړو نو ماته د پښتو هغه تاریخي ټپره یاد کړه چې مخ مې د غمه تیر سری شو مخ مې د غمه تیر سری شو د جانان غم مې د سرمنې واچو دا ښاغلی سردراز خان خټک صاحب چې ډیره ترسکون شاعري مونږ ته وړاندې کړه ډیر ښه غزلې وې ډیر ښه شعرونه وې د ښاغلي سردراز خان خټک صاحب نه زه د سوات د ګلورنې سیمې یو ډیر ښه شاعر ملګری ښاغلي محمد ګل منصور لا په دې شعر باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې زه کلیوالو د غزل په خپله څه پوهېدم زه کلیوالو د غزل په ښکلا څه پوهېدم سوات او جانان دومره ښایسته وو چې شاعر یې کړمه په دې شعر باندې خپل ډیر خوږ ملګري محمد ګل منصور له چې ډیر ښه شاعر دی هغه ته مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل کلام باندې ومنځي ښاغلی محمد ګل منصور ډیره مننه خپل قصه کوا زما د حال پختنه مکړه هیڅ بوا نورې زما اوخ کې را بېږي نه او دا ستړی نیم چې مې ډډه دوالې ورته دا ستړی نیم چې مې ډډه دوالې ورته ما دا دیوال پر اټینګ کړه دې ګورځيږي نه مننه او په دې خبره مې اوس ښه یقین پوښ شوې دې چې په دې خبره مې اوس ښه یقین پوښ شوې دې چې ژوند بد ژوند کړهون نه زده کړو مونږه او واپس یو سې چینه می تور ورسو واپس یو سې چینه می تور ورسو سب د سوال د کتابونو نه زده کړو مونږه او زمون د مینې په دنیا کې زه بیا نه موندو دنیا کا هر سو پرې بونو دو کو نیوا نه یول چې به می تا ته خیر یو کړی چرتا بیا یې په وړاندې سوال خو بس تلګو نیوا مننه او زه د خپل یار په سر په هیڅ قسم نشم خړې زه د خپل یار په سر په اسم قسم نشم خړې خو زه د یار په مین خپل یار ته قسم خړې شم اغه چې لاس په شوندو کې خو د نو ما وویل دا دې خو کړو ادم یما غنم خړې شم مننه او د دوران غش دومره تیز شو چې یو سیز نه پریدي د دوران غشي دومره تیز شو چې یو سیز نه پریدي اوس ګودر هم ولي आवाज منګي هم نه ولي او زړه خو به یخ شو د مجنون کبه یې وینه لاړه زړه خو به یخ شو د مجنون کبه یې وینه لاړه اوس خو په کانو باندې سوک لیونی هم نه ونی مننه او زه په مزاج د مینه خپو ایګم زه په مزاج د مینه خپو ایګم ستانه بسرنګ گیلا کوم زه په مزاج د مینه خپو ایګم ستانه بسرنګ گیلا وکړم تا خوئل چې ژوند دنیا مستا تا خو ویل چې زه ژوند دنیا مستا نو په ژوند څنګه باور وسو کوم تاو غزل وړاندې کوم راغلی په مدپس واختر ته پجړا شو راغلی په مدپس واختر ته پجړا شو په کلی چراتی رشو ګدر ته پجړا شو او ویلې چ هغه دی په لیدو په سرنزور شو ویلې چې هغه دی په لیدو په سرنزور شو کتل اینه کې خپل بشر د پجړا شو او مسکیش ولا چې نو ویل پټه مې اورلې یوړا مسکیش ولا چې نو ویل پټه مې اورلې یوړا کو پامې شو زما سر صادر ته پجړا شو من نه مسکیش ولا چې نو وی لپټه مې اورلې یوړا خپام چې زما سر صادر ته پجړا شو او هغه بسنګ روغ پات کېده د دین ورستو ابتابا هغه بسنګ روغ پات کېده د دین ورستو هغه اډو سوچ ونه کو دل ورته پجړا شو او غصه چې په خامې تیرې دل خو چې ولې غصه چې په خامې تیرې دل خو چې ولې دا سو شو چې وکتلې بیرته پجړا شو ویلې چتر لاړې هغه هم پرند ختشوا ویلې چتر لاړې هغه هم پرند ختشوا د کلی او ترور یو مسافر ته پجړا شو او منصورا دا چې تبه خود لار کرا گزار شوې منصورا دا چې تبه خود لار کرا گزار شوې
دا سوک کو چی دی ادری دلا سر تا پجڑا شوا دیر امر نئی دیر امر دیر خو منصور دیر درنگینو او دیر دی جور او دیر دی حساس سپیکر مالک شاعر دی ما تا ام دا منصور یو شعر رایت شو چی حل تشوا پور تا جنازه داغی حل تشوا پور تا جنازه داغی زرگر دل تا پیزوان تیار شو داو خاغل محمد گل منصور چی دیر خوندوری که تی او دیر خوندور غزل تی منگواری دو دو منصور سی دی غزل سرا داننه مشاعره پایی تا ورسی را تاسو دل تا پراتک بانی مننکوم چی دل ترالی زمون پا دعوت بانی او پا دی مشاعره که امبر خواغستی را داننه مشاعره زغوارم چی دخپل مرگری نور البشر نوید سی پا دی دعا بانی ختمکو ای خدایا زمون مینی دی یو بل سر نزدی کا اے خدای زمون مینی دی یو بل سر نزدی کا دا اوچی کلاغ سترگی مو پخپلو کی خوگی کا عدت مینی نیو در رکیب پا خیل خانه کی عدت مینی نیو در رکیب پا خیل خانه کی اے وقت من زپلو تا پا ڈک اپل ناری کا چی دی یرت خاندل دیارانو سر نشو چی دی یرت خاندل دیارانو سر نشو اے خدایا دا بلتون پا دی کسو کی لیونے کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا اے خدایا زمان وینو کی سروال را پیدا کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا زمان پا دی وینو کے سروال را پیدا کا او اے خدایا دنرانو باتورانو تخم ڈیر کے اے خدایا دنرانو باتورانو تخم ڈیر کے پا دے پختن خاورا دزوانانو تخم ڈیر کے داو دبشر سیب دعا چی اللہ دی قبول منظور کی دبشر سیب دی دعا سرا دا ننے مشاعرہ پائی تورسی را پا خیر کے زود راغلو ٹول شاعرانو مرگرو شکور ایدا کو ممنون مشکوریم چیز منگ پا بلنہ بانی دلتا کرالی را پا دی مشاعرہ کی گڑنو کو او گرانو کتن کو ستاسو ممنون مشکوری ما تاسو دیر ایمیلونا دیر ٹیلیپونونا دیر خطنو منگ ترالی گری دی ستاسو زمونگ دا مشاعری زمونگ پروگرامونا پا خوایی منگ دا خپل رای نخبروایی ستاسو دا رای پرانا کی با منگ خپل پروگرامونا پایی که بلدن را ولو اغا با نورم کولی کهو ستاسو رای زمونگ دا پارا دیر متبر دا ستاسو رای منگ امیشه دا خپل رای نخبروایی منگ ستاسو خطونو تا ستاسو تلیپونونو تا سترگ پلار بانیو ز نزار یوسفزی در بل خپلوانی پوری سر دا طول تیمه دا طول مرگرو دا تاسو نا اجازت وارم پا لوی اللہ مسوارم دا خدای پامان.